تیسے او تندے سراس خلکی تکدمنو کم خاپی چپریخی تکملارو گترو او ٹکرونو نا چتے شوی سسرا چی مخامخ شوی او یوزے شوی او دس اثر چی قبول کری آغا تر دیرا دیوخ کلی سفیزلی او نازولی یادگار پتوگا یادولی ستائلی او خوخولی شی همدغه وجه ده چې انسان د تیر او هیر وخت یاد سره بې کچه خوښي او مینه څرګندوي، بیا بیا یادوي او په دې وجه یې له پامه نه غورځوي چې دا د ده د ژوند بې کچه زیاته او نافیاته پنګه ده چې د ده د ارزوګانو او ارمانونو سپرلی رنګین، حسین او لونګین کړی دی. خبر یارا صبا
शाह।